پرچنار کی راته پتو لگی دچه ا د تیندو مولانا صاحب وفات شو او دو بجے جنازہ را ز 12:30 را روان شم پرچنار نو دو بجو ته تیندو تورس په خدای باورو کوي د رسول الله په منبر ناست دا د اوریدو خبره نه ده زما د لیدو دا بل اورس د دې مولانا سے کار دا او طالب ته سبق ویل او الله الله نه سیوا د ټول عمر په بل څه کې اډو تیر کړي مفتی محمود صاحب د خدای وبخي چې کله دې طرف ته بلاړو نو د ده سلام لبه اغم ورتلو خو زه پې پوه نه وم چې دا دومره لوی سړی دی چې دا مفتی محمود ولې ورځي ما خیال و چې سیاسي سړی دی څه سیاسي خبرو لبه ورځي نو بله ورځ ما ته پته ولګېد تک شین اسمان دی دغسې لکه دا اوس چې جنازه چې د کوره راوویسته او په مدرسه کې کیښوه او د تابوت نه دا تخته لرې کړه او د ده دا مخ چې بربند شو نو دومره دومره ساس کې د اسمان نه او دومره دومره پاغوندې د واورې دا داسې را شروع شوې که نه ته به وایې چې مالوچ راورېږي په لرې علاقه نه دومره ټوکړه کې لکه د ده قبر او د ده کور په دې ټوکړه دا پاغوندې راورېږي ما سره ملګري هغې ته مې وویل لکه دې غرونو مرونو ګوټ کې چېرته وګورې ولیاس ولله کوي کم از کم لس 15,000 خلق د هغه په جنازه کې هغه یې په ځای پرې خو ټول خلق اسمان ته ګوري ولیا په زندګۍ کې مې دا شی نه وویل خو چې دی له حته کوس کو هر څه بند شو زمونږ استاد و هرات مولانا صاحب ډېر لوی ولي او بزرګ فلال دې آزرخانه کې ښه د هغه جنازه هم چې یادګار نه راوویسته آزرخانه ته مړه یا کتو دیری باغ ته چې ورسېدو توتاګر کې مارغان پرې راغلل کم از کم 2-3 زره توتاګر کې داسې به راغله په دې جنازه داسې به شو بیا به داسې شو داسې به شو بیا به داسې شو عین تر قبره پورې چې قبر ته راغې پورې به یې په قبر داسې راتله او تله به راتله او تله به خو چې قبر ته م کوس کو خاورې پرې واچولې مارغان لاړه شانور شاه کشمیری رحمت الله علیه عرف الشزی یو داغه تقریر ده ترمیزی باندې چې کوم تقریر هغه کړی دی یو راوی متعلق لیکي چې پنیز ده راویانو باندې ده ضعیف خو تقوا او بزرگی دا سوا قبره یفوح حین دفنا شاه صاحب وایي چې قبر له ډیر روان کو نو د قبر نه دوران دي نه خوشبو یې راووه قبره يفوح حين دفن زما زیدان ارض دا او چی کم خلق دا الله سره رابطه او تعلق شي جنازه باندې لا کور پر تایو په قبر کې بدر ته جنت دا ثرو نو سپری شي بهر حال ارض دا او چی دا د هغه خلق حال وای چې د کوم خلق رابطه او تعلق خدای سره حدیث کې راغلی دي چې یو سره د شپې سملی او تبارک الذی وای یو خود جمعې په شپه تبارک الذی ده چې دا امامان وای په دې کلو ملو کې رواج ده حدیث کې دا نشته چې د جمعې په شپه امام دی تبارک الذی مسلم لیکلې ده نووی هغه لیکلي دي چې یو بزرگ پلار روانو په یو قبر تیر شه په قبر چې تیر شنو دا قبر کشف چې ورته وشن او هغه صاحب قبر چې و نو هغه په قبر کې مونځ کول لګیا نو مونځ په قبر کې کول دا دلیل د دې خبرې ده چې په قبر کې سړی ژوندې اوس په دې باندې دا اعتراض کیږي چې مونځ چې دی دا خو د دنیا شی او په عالم آخرت کې خو مونځ نشته نو بیا په دې قبر کې دی مړی مونځ څنګه کو علما وایي چې مونځ په دوه قسمه یو مونځ دی چې هغه په سړی باندې فرض وي او دی پې مکلف لکه دنیا کې څومره ژوندي چې دي مکلف مخلوق چې دی په هغې مونځ فرض دی که نه کوي مجرم دی که قصدن نه کوي انکار تے کئی کافر کی گی کسا یو پا عالم آخرت کے
منز دے نو دا دا اللہ دا جانبنا پسری باندے فرض نہیں پخپل کی بے خاطر باندے دوی آزاد بھی کہ پخپل شوق سرے منز کئی نو دا دی ثبوت علماء محققین انا شرح عزیزانو کا تاسو خیالی کری بل جواب دے دے دارے چھ دنیا کی تاسو ہوگو رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی دی اسولات معراج المومن منس چھ دے داد مسلمان معراج دے لکزچ معراج کے خدای تطلعه ما و دا اللہ پا دیدار مشرف شره ما دا سی منز کے هر منز گزار چده اگه دا اللہ پا دیدار مشرف کی اس دا چاہلے لی چه منز کے هر منز گزار و هر مسلمان چده اگه دا اللہ پا دیدار مشرف کی دی دا حدیث تے امام مسلم اولنو بابنو چده فرمائی چه ان تعبد اللہ او دا حدیث تے حدیث جبریل حدیث جبریل مسلم شریف کے دیر لوگ روایت تے دیتا حدیث جبریل ذکر ہوئی چی جبرائیل علیہ السلام راغلے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام تا مخامخ دوزانو کینا دوزانو یعنی قیدے پا شکل اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو نہ شروع یا رسول اللہ اخبرنی عن الاسلام اخبرنی عن الاحسان اسلام را توخا ہے احسان را توخا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائے چھ ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنه یراک ایمان اسلام و احسان دیتا وی ان تعبد اللہ کانک ترا چت دا اللہ دس عبادتو کے لکا چت خدای وینے تچ ورتا ولاری نو عبادت بیدا سی کے لکا چتی وینے ورتا گورے ورتا ولاری فإن لم تکن ترا اگر چت خدای نوینے لیکن فإنہو یراک آتا وینے ستا دا منز پا ٹیم کی اللہ بالکل تا تا مخامخی گو ستا بصیرت کمزورے دے تی لی دے نشے لیکن خدا تا تا گو دا حدیث تے حدیث جبریل اس پیغمبر ویلی دی چا خدا تا گو او ستا قوت بصری کمزورے دے تی نشے لی دے نو دا دے دا مانا نشوا چھ کم شے چھ تنوینے نو دا غی وجود بیشتا خدای تنوینے نو دا دے دا مانا نو دا چھ گینے خدای نشتا زکا چستا عدم رویت دا مستلزم دا عدم دا شیل رنوی کم شے چھ تنوینے دا دے مانا نو دا نو دا چھ دے شی وجود بیشتا باس دے پورے را روانو چھ خلق قبر عذاب نشتا و دا نشتا و دا نشتا و دا نشتا نو دا باس کافی جمعونا پا دے دغرا روان دے چھ ستالی دل دے یوشی دا دے دا مانا نگا چھ دا شی وجود نشتا شیب ضرور نی ستا نظر بقاسر نی تب اینن جا اس قیامت کی بیسنگا ہو گورے نو آل تب ایزنگا ہو گورے چھ قوت بسری با دے دا اہل جنت شی آر یو سرے با دا تل سکالو شی او دا یو جنتی قوت با دا دی دنیا دا دا یو جنتی قوت با دا دنیا دا سلو پالوانان امبئی تاسو خیال ہے نو دا یو جنتی قوت با دا سلو پالوانان برابر نو قوت بسری با پکی پیدا شی نا خدای باو گورن نا خدای پخپل اویلی دی بیا چی وجوہ یوم اذن ناظرت الی ربها ناظرہ دیر مخونہ با پدغ اور استازل او خدای تبگو
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة او دیر مخونه با پا داغ ورس خروی ایری با پیالوتی دا به یقین راشی چه ما سر با اس اغا عمل کیگی چه زما دا ملاغ دوکی پی ماش نو عرض داو چه علتا بای او گوری بلا یو نکتا علماء لکنی دا چه اللہ دا قوت دنیا کن سڑی کے پیدا کولش نو پکار دادے چھے خدا پاک دی دنیا کم خلق و تزان خود ہے علماء لکی چھے خبر دادا چھے دا مرگ نروس تو پا جنت کے لوئی خون دا و مذہب دا خدا دا دیدار ہوئی غب دا حرو دا غلمانانو دا خوراکونو نہیں لوئی مذہب ہے نو چھے دنیا کے دیم لیدے نو اغا مذہب ہے دیا نوے پا اگر چھے دا خدا ذات دا سے دے چھے ار وقت بے مذہب مذہب خود چونکہ دار آخرت عظیم کور دے نو دا عظیم مزا خدا اگا عظیم کور تا ساتھ لے نو دیدار دا پروردگار عالم چھے دے دا با دا مرگ نپاس مقصود بے ذات چھے اس چاہتا با ملائی گی نو پاکستانیان خب اول نمبری ہو نو خدا خبر لکہ چھے دا پاکستانیان خدا تلگ دیر نیز گی زما عزیزان عرض دا ہو چھے دنیا دعوائی چھے اسلام پہ یو زیکیم نشت عزیزانو کا اسلام یو زیکیم نشتا نو پہ اسلام پورے خاندان پہ یو زیکیم نشتا پاکستان نزدانو ہے انچہ اسلام پہ کی نشتا چرتا بمنے وہ پہ پاکستان کی چکم خاندان پہ اسلام پوری کی گی دا بیا پہ یو ملک کی نشتا پاکستان کی چھ سمر دین رسوا دے دمر پہ بل یو ملک رسوا دے نور ملکونا خو باغیان دی کن کافر ملکونا دی یا باغیان دی لین دی ادی پی روان دی دغا سے دبلے خوی خیتے پوری نیدی تلیلی چھے اسلام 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 او دے اسلام لان دے پس پردہ کی گی چھے تا سو خیال دا نو عرض داو عزیزان چھے گورو با چھے انجام بزا مونگ چھے مونگ سرب کی گی چھے دا با پا خپلا او گوره خپلا انجام با مگوره عاقبت با مگوره دنیا که با انجام خپلا او گوره او دا مرگ نرست و با آخرت که منجام خپلا خبر داوه چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیدی چه روح دا باقی تاسو او گوره چه معراج پشپا یو لک سلیری زر پیغمبران طول وفات شوی پا بیت المقدس کی پیغمبر ترالا او استقبال اوکا او بیائی برکات موس پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسے ہو دا دلیل دا سشی بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا معراج کی موسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نوح علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام دا دے طول انبیاء سر ملاقات شوی پیغمبر فرمائی لی دی چھے عیسیٰ علیہ السلام سرم زمان پس سنورم اسمان کی ملاقات شد نو دا پیغمبر ملاقات ور سرکے در دا دلیل دا دے دے چھے مسلمان مرکی گینا المومنون لا يموتون بل ينقلون من دار الفناء الى دار البقاء مومنان مرکی گینا صرف دا دار فناء نا دار بقاء تا انتقال ہوتی ارداؤ چھے خبرہ دے روح چھے روح دے سشے قرآن کریم دے روح متعلق فرمائی لی دی چھے دا امر ربی دے اس قرآن چھے ویلی دی چھے روح امر ربی دے او دے علم تاسو تننے در کرلے شے نبدا آدم علیہ السلام نوالا تر ننا پورے پا دے کائنات کے چھے سمر دنیا تیرا رہا او دوی تحقیق دو روح کڑے دے نو پا دے میدان کی پا اچ نتیجہ نگی رسے تیرو جمعوں کی ماں تاستے ہو خبرہ کڑے ہو چھے روح عرض دے ہو کا جوہر دے دا دا فلاسفہ ہو دا منطقیان و مذہب دے دوی ماخر کے تو رو ڈالی خیدی چھے رو رہے اس پتہ نہ لے چھے جوہر دے
مستقل بالذات تے او کعرض دے اس پتھر دے. علامہ ابن قیم فرمائی دی چھے تمام کائنات تو رو ڈال کے خوا اوے وے چھے خدای چھے سویلی دی چھے یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی روح امر ربی دے تاستا ددی علم اللہ پاک میں دے کہ تاستا خیالو کی قرآن کیوں گو رہے پینز سگی ندا سی دی چھے داغی علم سوا دا اللہ نبل چاہتا نشتا ان اللہ عنده علم الساعة قیامت بکلے سوا دا اللہ نا معین تاریخ دا قیامت ہچا تا معلوم نہیں. وَيُنَزِّلُ الْغَيْسِ باران بکل کی سوا دا اللہ نا معین تاریخ دا باران ہچا تا معلوم نہیں. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ دا مور پر رحم کے چھ معلوم کی دا لک دے وکدا جینے دا سوا دا اللہ نا بل ہچا تا پتہ نہیں. وما تدری نفس ما ذا تکسب غدا ایس نفس پدے قادر نہ دے چھ زب سبا چکار کو سبا بزر چکو ارادہ یو چکری دی اور پیخ بل چش. وما تدری نفس بے ای ارض تمو ایس نفس تدا علم نشتا چھ زما مرد با پکم از مکا باندی زب کم زیکی مرکے دا دی تینزو خبر و علم سوا دا اللہ نا بل اچاتی نشتا. عزیزانو بل وعندہو مفاتح الغیب لا یعلمها الا ہو دا اللہ پنیس اغا خزانی دی اغا بغیبات تی چھ سوا دا اللہ نا داغی علم بل چاہتا نشتا. لن یو مثال وارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے دا کلنا پا قبر مبارک کی داغی دفن شوئے دے آغا ارزنا والا ترننا پورے او یا ذرا ملیکی دا شپے رازی او روزے مبارک نگیر چا پی رولاری و درود و سلام پی وئی او یا ذرا دا ارز رازی ننش پا ارز چکم ملیکی راشی تر قیامت بددوی بیا نمبر نرازی دین تاسو اندازو لگوائے چھ سور لسا وکال اوشی او یا ذرا سہر و او یا ذرا ماخان او تر قیامت بے بیا نمبر نرازی چھ پدی کائنات کی چھ مخلوق خدا پیدا کرے. عزیزان دا تاسو مونگا چیو یو بلا دنیا دا چھ پاغی کی دغا سے دنیا آباد دا لکا دا تاسو چھ دا دیزمکی دا سر دا پاس آباد دا پیریانو بلا دنیا دا قرآن کے رازی پیریانو یو وفد پلا را تیرے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سہر پا منز والا چھو درے دو قرآن واؤ رہے خپل وطن تا چلا را پیریانو راغن کر رہے انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد. سورت جن قرآن کے مستقل سورت تے دے جنات بیان دے پر اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي لَرْرُشْ مُنْ خُيُدَا سے قرآن واؤرے دا چھ سڑے دا نیکہ طرف طرح دولی مستقل وفد راغے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے دا خپل وطن دکلو دعوت ورکو چھ تراشا دا قرآن چھ دے خلق تدوے دا لگ مُنْ تمو آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لارو یوش پا او پیریانو تے دعوت دے اسلامو کو زرگون او لکون پیریان مسلمان ننم پا پیریانو کی دس نظام را روان دے لکا ممکی چکم نظام علماء پا کشتا دشان ورشا کشمیری رحمت اللہ لے پا درس کی یو پیرے براتلو سبق بے وے درس حدیث بے وے شاہ سب چپے پوش ہے تپوسی تے اوکا چھ تکم زے فلان ڈنگ جیز فلانی زے نرازم او زد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے نم سمودہ مخ کے پیدا او ما رسول اللہ ہم لیدل ہے علماء دے ہندوستان بوی
چې شاه صاحب کا پدی اعتبار والی نو تابعی هم دے زکا چه صحابی لی دلے دے تاسو خیال را گئی چه دخپل لی دو در توائے دو خبری تیر اتوار پورز پرچنار تتلے او جو پیر پورز واپس راتلم زرت زکر راتلم چه ما تا ویزا لگا لگ وقت لملو شئو من خو پا پاکستان کی پا ویزو گرزو کنو هلا وی سیرت کانفرنس ته زمون صدر صاحب د سیرت کانفرنس افتتاح کړو غواړم د سیرت والا د دین سره څه کوي لګیا دی د سیرت کانفرنس نو افتتاح کوي لو لو ګیرو والا شیخان او مشایخ ورته ناس کیو د سیرت کانفرنس یعنی علما به ناس کیو دغه د سیرت کانفرنس افتتاح ډیر دین مونږه نشم مونږ نه لوی دین شرم بلسو کو تک شاہ برا پاسی آبا سیبا دا سیرت کانفرنس افتتا او دا غبا ورطا ناس کی دا شیخ فولاد بابان وسیم ورطا لان دا ناس کی او دا دا کو تک دین برا پاسی آبا دا سیرت کانفرنس افتتا پیر پواز واپس رات لم